اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لاہلہ وصلاۃ وسلم علی اہلہ، قال اللہ تبارک و تعالی فی قرآن المجید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لومو انفسکم. مختصر سو خبر ضمیر و وجدان باندے قوم، یو شاید سے پروردگار عالم ہر و انسان اندرون کی اخ دے ضمیر دے، او ضمیر اگر شاید سے پروردگار عالم انسان ہدایت دا پارا، انسان ملامت دا پارا، انسان اندرون کی او اندرونی پیغمبر گرزا والے دے، او دا ضمیر ہم دنیا کی ہم اخیرات کی انسان رو برو سکی گی. دنیا کی خود ڈیلی بیس باندے روزانہ موت اس ضمیر سے رو برو یو انسان چکم یو کار وکی ضمیر تسکلا رجوع و مراجعہ وکی، یا بی ضمیر ملامت کئی یا بی ضمیر تائید و تصدیق کئی، نہ تخپلا پیے گی سے کور میں غلط وکو کہ کور میں خوا کو، خبر میں خوا کا خبر میں غلط ہوا کا، سوچ میں خو کا اب غلط ہو، منصوبہ میں خوا کا غلط ہوا، ضمیر سر لگن تے کہ نہ ضمیر سے لگا فیصلہ پوا کا جام پوا کا. قیامات کی یہی سے چکا سون بہ شیطان تا مخت و دری گی، شیطان تب وہی سے تومو بد بخت کڑلو اعتاد اللہ سن نیمو دا انجام شو، شیطان بوتے سے لومو انفسکم. سورہ ابراہیم 22 نمبر آیات، ماما ملامات کوئی خپل زون خپل ملامات کوئی، تو سو اندرون کی او رحمان وہ، اے تو سو اندرون کی او خدائی آواز وہ، اے تو سو اندرون کی خدائی او ضمیر یخ ہے وہ، آغا ضمیر آواز تو سو ویلے نہ اورید، یا غم ملامات باندھے تو سو ویلے نادم و پشیمان نہ کیے دلوئی، تو سو بیا دا ٹکیا رغلے فلا تلومونی، تو سو ما ملامات ما کوئی مونی ملامات نہ شکوئی، یعنی تو سو ضمیر پہ باوجود وجدان پہ باوجود سغم ملامت کولی اندرون کے پیغمبر گناہ مکولا ظلم مکولو پکار داد ستوسو ملامت نہ من کوئی. قرآن مجید کی دا جملے بت پرست و خلق و گناہ گار و خلق و حوالے سے ڈیر رغلی دی سے اما یم لکھ و سم اول ابسار، یعنی ہر شی مالک خدائے دے، و من یخرج الحی والمیت، چوک دے سگا زندہ و مردہ چولوس کی دی، مطلب تو سو ضمیر تلگ رجوع کوئی، تو سو ضمیر خپلا آواز آواز کئی، و من یدبر الامر، چوک دے سے تدبیر کئی، فاین تذهبون، چی تروان یو توسو، فاین فانا توفکون، یا کیف تحکمون، تو سو ویلی داشی غلط فیصلی کوئی، غلط سوچونا کوئی، غلط قدم خلوی، گناہ کوئی، ظلم کوئی، ویلی تو سو ضمیر نہ لروی، خپل ضمیر مت ملامات کئی خواندہ دا تکفی دے کنا، یعنی خپل ضمیر نہ تو سو فیصلہ خستہ شی، لا یلومن الا نفسہ، یعنی تو سوئی چکا ملامت نہ کہ خپل ضمیر موال ملامت کے کیا مات پوری زبوئی پروردگار علام بہر و کس تک کتاب ویر کی امال بویر کی نام اعمال بویر کی اقرا کتابک، سورہ اسراء 14 نمبر آیا، سلک خپل نام اعمال دو پڑھو کا، او بیا و پروردگار تو ای قرآن یاد ہے، کفا بنفس کا الیوم حسیبا، حساب کتاب تو سخپل لوس کی دے، خپل خپل حساب کتاب دون تو لگا، زوری نہ دے سو خدای تو توئی سے مطلب ای تو حساب کتاب داده، پروردگار بویت تخپل انصاف وکا، تو کی خپل وسا ضمیر شتاد، اوس بعد د ضمیر ویز دا کرونه د ویلی کړیو، ضمیر ملامت کولی دی په باوجود تو غلط کرونه کړی، جب خدای در کړی و استعمال والا د گناه د پاره، استعمال والا د غلطه، استعمال والا د نجایز، غیبات، تهمات، بهتان، پروپاګاندا، لفتی، هر څه دور باندې ویلا، روایت کی دی چې ما انصفتا، تو انصاف نه دی کړی خپل ځان سره، ظلم د کړی دی، خدای تو ته هر شی در کړیو، مثلا خدای دولت دیر کړي او خدای مال دیر کړي او خودی په باوجود خدای حق نه ونو بسل، خمس او زکات او هیڅ اید نه ونو بسل. قران کی ضمیر په بری کې د آیتونه دی او دا واضحه یا ولا اقسم بالنفس اللوامه، پروردگار عالم بقاعده ضمیر باندې قسم خوړلې دی، نفس اللوامه ملامت کوون کې نفس نمای ورته یخی دی. مرحوم مرزا اسماعیل دولابی و عارف تیر شوی د ډیره بهترین جمله ضمیر حوالی سویلی دی، هغه ویلی دی چې چیرې انسان خپل ځان نه پیژندي نه د سیوی چی چو کنه د پیژندل، نه پیغمبر پیژندل، نه امام پیژندل، نه زمان پیژند، نه زمین پیژندل دی، هغه توحیدی فطرت، هغه ضمیر په کار د مغنه انسان حرکت شروع کی، اغ نورستا بیا د انبیا او اولیا او کلمات او خبرې غته فایده ورکي، سو پوری ای ضمیر په غاګ، ای ضمیر په وینا ته روان نه شي، حرکت نه کړي په کار د مغسه ته حرکت شروع کی، بیا ته مخته حرکت کوي شي. او اخیری جمله به د ضمیر حواله سده سده توایم، چې بهترین د دنیا بهترین او لذت او خواندونه یو خواند یو لذت انداده، چې انسان مطمئن ضمیر سره څملی خوب وکي، هغه بهترین لذت ده. پروردگار علم دمو ته توفیق ورکړي چې خپل ضمیر او وجدان
په مطابق عمل وکړو، ځان خپل ضمیر راضی کړو، تا دا څه خدای نه راضی شي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.